درنو لیدونکو السلام علیکم. طالبان پنشیریانو ته کلا بند یا سوغی چې جنگ غواړي قانی کړی. د طالبانو د دعوت او ارشاد کمیسون مشر امیر خان متقی ویلی د پنشیر مسلې د حل لپاره پیل شو خبرو اترو پایله نه دور کړي. هغه ټینګار کړی دی چې دوی لا هم هڅه کوي په پنشیر د خبرو لارې ونیسي، خو په خبرې هلته لا هم یو شمیر شرخوخي شتون لري او د ځینو کړیو په لمسون هڅه کوي چې د پنشیر خلک نور هم وزوروي. امیر خان متقی خبرداری ورکړی دی چې پنشیر کلابند دی او دوی غواړي چې پنشیر هم د ازادۍ له هغو مزایاو برخمن کړي چې ټول افغانستان ترې مستفید دی. هغه پر پنشیریانو غږ کړی دی چې جنګ غوښتونکي یا تفاهم ته وهڅوي او یا دې هم له خپلو سیمو څخه وباسي، ځکه چې دوی نه غواړي په دغه تنګ اراضي سیمه کې یو ځل بیا جګړه ونښلیږي. هغه د خپلو خبرو پر دوام یو ځل بیا هم ټینګار کړی دی چې دوی به بیا هم د تفاهم لاره غوره کړي او هیله لري چې د پنشیر خلک د جګړې د مخنیوي لپاره هر څه ژر اقدامات وکړي. دا په داسې حال کې ده چې نن ورځ ځینې راپورونه ورکړل شول چې طالبانو او د پنشیر مقاومت کوونکو د پنشیر په دروازو کې یو له بل سره سختې جګړې کړې دي او دواړو طرفونو ته سخت تلفات هم اوښتي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مراسم سره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دغه ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ او چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت. الله پامان.